ننګرهار کې د 227 کورنیو سره نغدي مرسته وشوه. د ننګرهار کډوالو رئیس ملا عزیز الرحمن سرحد په حضور کې د CWSA مؤسسې له لوري 227 راستنو شویو کورنیو سره نغدي مرسته وشوه چې هرې کورنۍ ته 15,080 افغانۍ ورکړل شوې. جلال آباد ښار کې د لومړنیو خوراکي توکو د نرخونو کنټرول په موخه څارنه وشوه. د ننګرهار بیو کنټرول او احتکار مخنیوي کمیسیون له لوري په جلال آباد ښار کې د لومړنیو خوراکي توکو د بیو کنټرول په موخه څارنه وشوه. یو شمېر هټیوالو چې نرخنامې نه درلودې ورته په مناسب ځای کې د نرخنامو لګولو سپارښتنه وشوه. د تورخم کډوالو عمري کمپ کې پر دغه کمپ د پاکستاني رژیم له برید وروسته د پاکستان څخه راستنېدونکو کډوالو ځنډېدلي خدمات بیرته پیل شول. د مسؤلینو په وینا اوس ورته د جلال آباد ښار ګمرک ترڅنګ ټول خدمات پیل کړي او ټولې کمیټې خپل کارونه مخته وړي. اسلامي امارت د عدلي وزارت خبر ورکړی چې د کابل ښار په 9مه ناحیه کې د عمر ګلستان ښارګوټي په نوم کابو 11 جریبه ځمکه د ځانګړې محکمې د شرعي حکم په اساس امارتي ثابته شوه. د سرپل ولایت د ټولګټو ریاست مسؤلینو د دغه ولایت په سوزمقلا او الفتح ولسوالیو کې د 48 کیلومتره سړک د بیا رغولو چارو د پیل کېدو خبر ورکړی. او د ټولګټو وزارت وایي چې د افغانستان اوسپنې پټلۍ له لارې د 1403 لمریز کال د 11 میاشتو په پرتله د څک کال د 11 میاشتو په انتقالاتو کې 33.3% زیاتوالی راغلی دی.